بسم الله الرحمن الرحیم نن د سکو غنم چې کوم ډیټابیس هغه په خپل ځای باندې ودرو مخکې کوم سټیپ بای سټیپ کوم کور پدې د هغه سٹارټ کوو صحیح شو دغه نه حاځې په کو سلیکشن دی صحیح دی کوم ښه سلیکټ کوي دویم د مو سره ټیکسټ باکس دا دی چې یو مو ټیبل کې جوړو لکه دغه ټیکسټ باکس کوم نه راغلی ټیبل کې دی انټری شته دی کنه دا مانو تاسو کنه چې دی انټری مو سره دلته په ټیبل کې دا شته دی دا ڈیٹا ٹیبل تا سی او دا ٹیکس بوکس تھی چھے دی ٹیکس بوکس تھی اون دی کے ڈیٹا سٹور دے ہو کتو سارا مثال کے طور پر جانا جو ہے کہ دسی معاملات پہ خدائشی تو تو پر ٹیبل کی اگر انٹری نہ دے چھو دے بل جو کی موتا یو ریکارڈ پر پور دے اگر دا پارا موتا یو بل ٹیکس بوکس آپ پر نتا یو مین والا خپل چھے کواش یو ٹیکس بوکس جوڑا ہوا چھے لیکن دی مین اگزامپل تو تا دالتا وخین سے دا وہ فیس مو جمع کولو دے چھے دا دے ٹیبل ایسا دے نہ دے دا دې ټیبل حساب نه دی خو دا مو د ریزلټ خی زدا پلانکی دوره فی جوړیږي دا دوره فی جوړیږي بیلنس دوره جوړیږي دا مو یو چی جوړ کړه ټیکس بوک جوړ کړه دا ټیبل حساب نه دی دا ډیټا ته ته ټیبل کی نه سٹور کیږي کته سمو ته ټیبل کولو کو ته سمو ته دا نه شو خی ټوټل سره کیږي دا سره کیږي دا په ټیبل کی نشته دی دا مو یو ان بورن ابجیکټ دی ته ان بورن صدا دې چې بورن نه دی ځون ته دی نو دغه لپاره موږ جوړو ټیکسټ بوکس جوړو صحیح دی نو دای ته مرزي دی دالته ته په کوري دالته په کوري خې دی ډاټا بوته تا کته دا ټیبل ای سی آر وان ستل غوړی کنه نو دا ټیبل هغه ته جوړ کو دا ټیکسټ بوکس کدی کې توس میل فیمیل جنډر څه هغه ور کې هډینګ ور کا په ټیبل کې بي دی انټری نه وی موجوده مثال کې تور پر دې دا ور کوم نشنه لیکي رن کا په فارم کې بشو کیږي تو صاحب صحیح دی نشنلټی یس سر ټایپنګ باور کیږي صحیح دی ار صاحب په ټیبل کې ویډیو ډیټا نشته دی ها اوس هیڅ مختلف په پر تو سمون چې جمع مون په زړه تقسیم چې د پر وړ د استعمال واه شي او دی اگزامپل تاسو ته مو دالتا وخیلو نو کوم دې کې ته زورا شي ته یو ټیکس بوکس استعمال واه صحیح شو نو یس سر ټیکس بوکس نه خسي پوه شو ها روش لیبل تا لیبل چې شي دی دا دې ټیکس بوکس ته او دا دې سره شي دي لیبل دې دا ته دا غا استعمال شي دا ته سره یو قسم دا لیبل دې یو شي ته هډینګ ور کول دي دا پر موشي استعمال لیبل مثال کې طور پر دغه نمو دا ډیلیټ کو ایتو په ټیبل ایتو په خپل ډیټا باندې ځا سارا نه پرې وته خو صرف هډینګ یې ډان کو هډینګ نشته اوس دا فیلډ هډینګ نشته دا او فون نمبر دې موبایل نمبر دې شناختی نمبر دې څه پاتہ نشته مو څه صحیح دی کنه او دا په ټیبل کې سیو کیږي خو صرف اور څه دې هډینګ نه دې هډینګ د پاره مو چی شي کو لیبل برابر دا تر شي دلته په او دا ډرا کی صحیح شو ها لیبل کې خصوصیات دي څو پرې ته لیکل ورګی نه یی کی خلید پرې خدا شي ختمي چی کیږي کزوز بهر کلیک کونه لیبل اتوماتیک ختمي ختم یس یس ٹھیک شو نو زکه دلته روشم دلته په لیبل ډرا کوم او دلته زدي تعویر کوم کانټاکټ وو سر یو لفظ دا لیکل دا بیا نه ختمي دا چی شو نو نه تو سره کانټاکټ لیبل نه پوښوي یس سر ها لیبل کې تو کوڈنگ کا واشه ته انیمیشن او دسه جوړا واشه مختلف ټیکسټ سکرولینګ وغیرہ ارث ورکی کیږي خو کوڈنگ بو اپ اوس په ټول څنګه په پره ده اور پسې په پدغه په یو دم سې چی دیو بٹن ده دینه مو بٹن جوړا واشه نیکسټ کلوز وغیرہ وغیرہ مختلف څه دی باندې تک لیکي دی سره یو ډایلوګ باکس راسي دا ډایلوګ باکس چی واجی نه راسي د دې لپاره ویزارد آن دی سره تو سکی کدا تخپل کینسل کې دغه بٹن جوړای دا کی کومې ته پوری دغه نه جوړا واشه کته په کوډ غوډي کوډ بنیا جوړا واشه کومې کرو غوډي میکرو بنیا جوړا نغنا هپې کو کنه دا ویزارد سره سي دیتا واجا دي دلته دا آن دی نا یوز کنټرول ویزارد کدا زوس اف کوم اف شو کنه اوس بٹن رخه او اوس را ویزارد نه رس ٹھیک شو نو اوس دغه باندې ته کوډینګ کوي کوډینګ کا واشي کومې کرو غوډي میکرو ها کوډینګ یو درې قسم دي یو دي کی مثال کې تور بلټ اپ خپل کوډ مایکروسافټ طرف ته جوړ شوی دی لکه تاسو ته مودا بٹن راو خوستو ویزارد مو سان کو صحیح نه ویزارد مو سان کو دا ته یو ریډی میډ دي کینه نه کوډینګ شوی دی فاین نیکسټ بٹن ته جوړ کی ز کلیک کی فاین نیکسټ کوي کنه گو ٹو فرسٹ ایکر ز کلیک کی کور کوي کنه دي کی مایکروسافټ کا اپنے والا خپل کوډ بلټ ان یې ہے مغو ته کوډینګ کړي بس ته سر بیچ بٹن نه خلې ته کوډینګ کو کوي یو دا شون دي زدا کوډ ایمونه ده په کور ځخ پلی مرزه ولا کوډ جوړو یو بٹن موجود کو دي د پاره دوی طریقې دي یو دا لري بای کوډ یو دا لري بای میکرو میکرو دا شون دي هغه کوډ یو مجموعه ما کې نه نه باندې په تیسره پر باندې چلاوال غوړي یو دا شون دي چې بای وی بي طریقې سره سار نه نه سطحې پر پخپل منولي کول غوړو نو دا دویمه طریقه ده هغه تاسو په بٹن باندې کوډینګ کوي دي کې دوی طریقې یو دې
ای ون پروسیجر چی شه دی ای ون پروسیجر دای تو پخپلی مرزه ستو ستا مو کړه یا دې س دغه دې تلور شي لکه او دی بنیت څو کوډ ان کای می ډاٹ اپلیکیشن ډاٹ یو سی ایم ڈی ډاٹ گو ٹو ریکارڈ مثلا ٹھیک شو کاما کاما فرسٹ ریکارڈ دا سی کوم یو بٹن وړي ل گو ٹو ریکارڈ لاسٹ ریکارڈ والا وړي نیو والا وړي کوم کې سم بٹن دا وړي دغه نه جوړا واشي پین سپیک بٹن دی صحیح دی گو ٹو فرسٹ ریکارڈ یا نیو ریکارڈ والا وړي صحیح دی دغه هغه سره د چی کی بٹن سره وو تو تا یو نوې ریکارډ جوړیږي صحیح دی نو کلیک کا دا یو ریکارډ موجود دی کنه بل وړي دی باندې کلیک دا یو نوې ریکارډ جوړیږي دا مو کوډینګ سوا کو اندازه کوته واسطه چی کا واشي د کیو مایکروسافټ کمپنی والا بیلټ نه یا خالي دلتا روشه کلیک کا دا د کی کوم یو کې ریکارډ دی ریکارډ ریکارډ دی ایڈ نیو ریکارډ دی دی اند سیم د مو کوم کوډینګ وکړو سارا کوډینګ نه کوم بعد دلتا روشه نیکسٹ نیکسٹ فینیش بعد ته ته پټان جوړ اندازه کور بو وسه چی کوي تو ته دا کوي صحیح شو دا مو یو احمد اوس دی باندې کلیک کا دا مو کمال فل کوي کنه بٹن جوڑ کو بیلٹ ہم دے یو بلی طریقے سے آندا یعنی در طریقے دی دیو کور دا پارا اسی تو مرضی دے بکم ترا پور بنے رسی اس رو شدال دا زدا گانا گونو کوڈنگ نہ کونو یو بل طریقہ دے اغه ته مو یو دغ بنی مکلیک دا دری ڈاٹ کا سی جی تی میکرو بیلڈر میکرو بیلڈر دا خرو شا اوکی او زل نو تسرا پتا وے مو دا داغا کوڈنگ تو کا پخپلا تو تین مو دا کلوز بٹن پ کور دے کی شپ کور دے کلوز ڈیٹا بیس ز دغ بٹن من نکلی گون چھی دشی بان شی سیو کا پسرا دا مو کلوز ڈیٹا بیس والی کلو واسطے اور کوڈنگ دی کینہ موجود ہے چھی دی موجود ہے رو شرن کا دا ون از دوس کلک اون ڈیٹا بیس بچی ہے شی یس مان شو گنا ڈیٹا بیس شو نو دا دا طریقہ یعنی درو طریقو سره مو کوڈنگ کا شو تو تا کوما ترا پاسو نه سید نور خبر ای وای ایز فرق اور کنا شو خو لگا امیک اپ والا خبر ا دے سر کوڈنگ کی لگا مثال تو تا میسج جا وڑی اول دسی ہو کی مو تبی دسی ہو کی بے پلی مرزے تے تی رہے گا نا او جو چھوا کوڈنگ جوڑ دے گا تے سپا تو چرو سنگ کے سم کلوز ہوڑی کلوز دسی ہوڑی سے مثال اول مو تا یو وارننگ رو کی سے طریقہ ہوڑی دسی گئی او بنی کراس ہا لگی دلی سور نشونا پلی گی دلی دسی بلنکنگ گا کی گنا تو اس پل ذہن کی جوڑے سے کلوز لگ دسی رنگین ہونے کی پکول نا تا پر تو خپل کوڈنگ ہے بابا سمپل کلوز دے سمپل کلوز کلک بس ختم دارشون دی غوڑی دا کور نو کا غات غوڑی بیا پتا کوڈنگ سکے چی سبی کے کوڈنگ سره او نور دی کی کوم کور ته تخستل غوڑی غات اور موجود دے تو دی کوڈنگ ما سفر ضرورت نہ پیگی زیاد کز تا 80% ڈیٹا بیس کی کور تو تیار کوای شی سی زبر صرف ماڑے د خپل ته چونو رئیس ضرورت ان شو سر خو گئی تو غار غار کوډو نہ کوي لا شب دې ستالی نه نه کنه دا تو سره شتو دی ار صحیح شو نو کبیا خرنگینا و جوڑای نبیا بو تو خپل کوڈنگ کای بیا باز د 20% مو دیو اجنا پر د سی کرونا دی صحا بیا نو په میکرو کی نه په تیار د کوم بٹن دی دو بیا بخما خو کوڈنگ صحیح ده لکه مثال کی طور پر مو د تا ایوا دا بیگا وز د مو فیس دغه دی ګرو چې تاول غوړو صحیح ده ندی د پاره اوس کوډینګ نه بل لیار نشته نو بٹن سره ته توای سی بٹن دو کوم سی کلیک وال تلو شي صح نو خو مخه بو کوډینګ کای صحیح ده لکه زوس نر سیرو خپل لا باندې ګرنګ د 1200 فیس دا تر وشا دي ته اوس تو سره کوډینګ درا شو صحیح شو دا پرې پوه شو ها دا مو سره او بٹن کو بٹن باندې خو صحیح پوه شو دریام دے اور پسے ٹیپ کنٹرول شیشے دی ٹیپ کنٹرول ز صد کوم ڈیٹا بیس دا دسے طریقے سے جڑاؤں سا مختلف ٹیپ جو شی سنگ جو شی ٹیپ جو شی ز یو فارم نو ہے فارم جوڑا والا ہون تو دا فارم ڈیزائن صحیح دے دا تو سو سی خلی فارم دے چھی دی خلی فارم دے تو سو ڈیزائن بھی کدی کی چھیاں نو صحیح دے ز اس یو ٹیپ جڑاؤں اگ کی مختلف یو دا فارم چاو یو دا فارم چاو مثلا دا بروشی دا ٹیپ ڈرا کی صورت پیج ڈرا کی مثلا مو دا دور ڈرا کی دا یو پیج ہو دا بل پیج ہو صحیح دے دو تو چا قسم نمی ویر کول غوڑی صحیح دے ٹیپ کنٹرول دا دے او کزر و شمدال تا کال دا صحیح دے در بندی زک لیکن ٹھیک شو ای دی نماش والا پیج ون او کوڈنگ سے تکای پیج ون پر ناکو بندی بھی گئے او کدی تا کیپشن دا کے مثال دیتا تو کاؤن سٹوڈنٹ انفارمیشن صرف
student info badal show kana show badal dwayam ta click da bani da bani mo click da lo student fee sei le ana se mota nora po kodi sa to chura gori ta da da tri ke sara joda wa che insert page yo bada gon sei le kana ji ta zever ko misal student attendance yani the student yo majmua pe iq page ke zo gon zo مختلف ہو جائے تھا نا شملہ ہے دغ بنی دارن کا دغ بنی کلی کو سٹوڈنٹ انفارمیشن دغ بنی کلی کو فیس بھی دغ بنی کلی کو اٹینڈنس ہو دی تو وہ سپیچو نہ سنگے رہے ہیں دی بنی پریکٹیکل یا مپور دیر پوتے دے صحیح ہے دغ جی کی وجہ سٹوڈنٹ والی انفارمیشن سنگے بھی کی ڈبل کلک کو باہر وا کے دل ڈیٹا تارو سے ڈیٹا کے ریکارڈ سورس تو کم ٹیبل جڑ یا ریکارڈ سورس کی پرتی یہ تو پرتی ریکارڈ سورس دا ٹیبل دی تو سنگے نہیں دا چادر دی دل دا سندا چادر دی کنے نہیں صحیح دے اسے ما پئی گے صحیح دے سٹوڈنٹ ذرا خانوں دا سٹوڈنٹ فالو سٹوڈنٹ ونے کلک کو ہیچ نہ رو لگا نا اس بدل کرو شی ایڈ ایگزسٹنگ فیلڈ پر دغ ٹیبل کی جو کو فیلڈ نہ موجود ہے اگا او پتہ قدی کی تخ پراپرٹی ہوگا اس ہیچ شو دا اٹول سالیڈ کا شفٹ کیوا نا ساخری پر اٹول سالیڈ شو نا دال تیرا ڈریک کا لگ ڈیزائنر کے رائٹ کلک لے آؤٹ سٹیکڈ دا ټولو چې وشي خپل مانځي کې سره سټیک من هاف وشي چې مړ جانا صحیح وشو دا لګوړو کې دا غاړ دا وړو کې دا غاړ ته مختلف دي ګان زین سه یو شو نشي دا رائټ کلیک لے آؤٹ سټیک باندې مکلې کې چې وشو پربار شو ګان ها دا مو یو ټیبل جوړ کوي څوره مو جوړ کو سټوډنټ والا صحیح دی و سه رن کا چې وشو یو جوړ شو دا او سټوډنټ فیس پاتې دی ګان دغ نکلے کی سٹوڈنٹ دغ بنے مکلے کی فیس بھی صحیح دے گا نا روشا دادا سٹوڈنٹ فیس تا روشا ہاں وہ بچیا کہ وہ بدل کے ڈیبل کنا بیا بو پتہ دغ بنے کلے کی ہاں دل دو باہر کلے کی دل دو روشی چھے بو کی سٹوڈنٹ ڈیٹیل مثلا دا خود مو ڈیٹا بیس نہیں جڑو سر پگا ٹیپ او غ بنے تو سوز پیاو تا داش نے تو سو کا ڈیٹا بیس کے غوڑو زمو زبوی کو میتو سنگ استعمال تو سو مرضی دے گا نا ہاں وہ بیا دلتا روشن کنا دلتا بروشی زو اس دغه نه نسه تر دغه پر دغه باندې کلیک کنده یو دی فیس ڈیٹیل شو بیا بدلتا ڈریک کی لگ ڈیزائن ور کوم رائٹ کلک لے آؤٹ سٹیک پوش وی او دا بلک دسی کوم کولوای دغه تر کې تل نو سر اسانتیا شو غنا ها واجه دا له صدق ماس کی اوس ریلیشن نشته دی چی نشته ریلیشن نشته دا بیل شو دا بیل شو دا یو شو دا بل شو اند سے اور پسی بل جوڑائی دا بل شو نو دغه تر کې ستر ټیپ جوړا وای شي چی جوړا وای شي ټیپ جوړا وای شي ها دا دا کی اٹینڈنس اٹینڈنس په دوی کزو دا ته بل چی کوم دا کلیک دا دم سے چی دی سټوډنټ کلاس مثلا چی کلاس دا باندې کلیک دته نو ما ورکو کیپشن دا نا دته مو نو ما ورکا سټوډنټ کلاس کلاس یہ شو بدل شو گنا اس طرح شو دل ڈیٹا تا او ڈیٹا کی بدل دے باہر کلک کی او دل دے کلاس روخ دی او دل دے ایگزسٹنگ فیلڈ بن کلک کی دا گنا نہ ستر دا پڑے نمو سری چھ شو دل رائٹ کلک لے آؤٹ سٹیکڈ ہاں دا یو شو دا بل شو او دا دا خپل مانځ کې ریلیشن شپ نه دی جوړ شوی ولې دا بیل زون دا پیج دی دا زون دا پیج دی دا زون دا پیج دی دا سټوډنټ پر وین نه شو جوړوي نو سټپ دا پر فون نه ګان دا د وروشي ایدو څو کوم ریلیشن دی کنه هغه مو سره چې ته موجود دی چې ته موجود دی سی بو کی گنا دا مو ڈائریکٹ رڈ ڈرائیو کڑو گنا کنٹرول دے تو سی سر ریلیشن شپ اوت دی یوسی گنا دی تو پارا ٹیپ کی نہ نہ اول بھی ڈیزائن کی لگا مو بسنگ دا اول ڈیزائن کو بہم کی سرا واپس تو
یو دے چھوتا سب فارم سارا چی سمبر آف ہستو سب فارم سب فارم بو چی تا پرو تے دل تا پرو شی دے چی دی سب فارم تب منی بو کلک کی آوال آوال بدلتا زدہ راکو ایبنی چی کلک کی دوستو تا خیل چی تا کم فارم ورگی چاوال غوڑی زاور سٹوڈنٹ دت و فارم نہ جوړ دی مو سره کنه سٹوڈنٹ فارم ورگی راو چول ٹھیک شو نیکسٹ تا ہے سو دغه خپل مانو کی ای دی چی شه ده ریلیشن شپ چی سره غوړی کلاس ای ڈی او خپل مانو کی سٹوڈنٹ ای ڈی صحیح ده چی شه کی ده کلاس فی انا خپل کلاس انا رخص نه مو هغه دی فارم چی ولا راو سٹوڈنٹ مله مرو خو چی ولا مرو خو سٹوڈنٹ فارم ها کتا ٹیبل نہ رکھا لی ٹیبل نہ رکھستا ہے کتا فارم نہ رکھا لی فارم نہ رکھستا ہے صحیح ہے نیکسٹ زو تیم کنا مثال کے طور پر مو سارا ڈیفائن کا سٹوڈنٹ آئی ڈی سٹوڈنٹ آئی ڈی کلاس آئی ڈی کلاس آئی ڈی سارا چھ کا لنک دیو ریلیشن تو سارا جو فوران کا دخ ٹیب کی تو تھا دا دو وچو شوری دا دو فرمونو موبیل جوڑ کڑی ہوں میں وہ دخ کی پہ کلوز رہو خلا دخ کی کلوز رہو چاہو مانگر طرح کی سارے ریلیشن ہو گیا دخ کی پہ سٹوڈنٹ رہو خلا سٹوڈنٹ بدا رہو چاہو نتا بیلا بیلا ریلیشن آ جڑا ہو بیا بیلا ٹیب زا جڑا ہو دخ کی اس میں کمال سٹوڈنٹ ہو اور ویم ٹیب کی تو سارے چیز ہو سٹوڈنٹ فیش والو لگا دائی سر ٹیبل بابی ہمائی سارا جڑا ہے اس میں دوڑ اچھے رہو خلا سٹوڈنٹ مارو خلا تو فیس مارو خلا دویلی مو فرم رہو خلا سکا نا کمو ٹیبل رکھا سے دا بیدا رسو اور بیدا بدی کی فیگو بیدا رسو یعنی دغه طریقې سره ټیم سره د چې کا یو ډیزاین جوړوای شي د خپل سټوډنټ سټپ بای سټپ سی یو کې د انفارمیشن چوم بلکې فیس چوم بلکې کلاس چوم بلکې اٹینډنس وغیرہ مختلف مختلف طریقې سره صحیح نه پروجیکټ کې به مو څنګه استعمال هو هغه بیا سونه ده صرف څو درو په پې کو څه دغه طریقې سره مو دا ډیزاین جوړوای شو مو څه جوړ کړای او خپل هغه مو دغه طریقې سره نو جوړ کړای هغه مو ٹیپ سارا نہ ہوگا نا آگا مو ڈائریکٹ آگے طریقے سے جوڑ کر دے پوسٹ موتا مین فارم چاول ہو دے اولو نیم ہوتا سب فارم چاول دے دائی اسٹوڈنٹ نے انفارمیشن شو اور فیس پہ یو دے شو بیا کلاس دپار مو بل اندر یہ طریقے سے فارم جڑا ہوگا نا آگا تب یہ ڈیش بورڈ جڑا ہو ڈیش بورڈ نہ بھی مگا تو لنک پھر کو پتہ کر دیجیے تو یو مکمل ٹیپ جوڑ کو آگے کہ اٹو لنک نہ کوئی جوڑ بھی صحیح رہے گا ہاں روشہ دلتا مثال کے طور پر آگا تو یو بٹن بنی ہوڑی مثال کے طور پر آگا تو یو پیج بنی ہوڑی مختلف طریقے سے مثال کے طور پر ذکر ہائپر لنک رکھا نو اٹینڈنس شیٹ ٹھیک شدہ رہو نہیں ہائپر لنک موجود یا یو ویب سائٹ والا یا یو پیج والا یہ چیز والا صحیح ہے تب دارن کا دبا نے وہ چیز کی کلک پہ نتو تا دی ایکسس فارم نہ تو خپل فائل دی ایکسل والا کلا ورڈ یو لنک مو دبا نہ جوڑ صحیح ہے یہ مثال کے طور پر مجھے سکڑی دی سدا یو اسٹوڈنٹ دے یا یو کاسٹ دے یا یو امپلائی دے ای دی سی وی موتون سر ہی او سی وی غدا لزنا شم چاوے گا نزو دغه دی دی یو سی وی نما ور کون سزو غوړم کای دخ کاس والا یوسف والا تو سو غوړو ز سی وی زریو ته مګمان انفارمیشن دے سی وی باندې کلک کای یس دتو تبی دی سی وی کلو نزو تا لنک سر تا او شوی ڈیزائن ویو دلتا شولو بلو سرا ویب براوزر کنٹرول صحیح ہے تو دلتا یو ویب براوزر کنٹرول لگا نہ جڑا ہوا ہے جو تے ان سے تو غلطی نظر www.google.com صحیح ہے تو تو دا نہ چیشی کوئی سیٹ سمجھے کو ماں کلو کو سیٹ کرو لگا نہ جڑا ہوا ہے صحیح ہے مکمل پاتو تو شوٹی مکمل فائل تو مکمل لنک آر سی رکھنا موجود
एक्चुअली यू फाइल दगाना तो ओपन गवा है यू वीपी जात दगाना ओपन गवा है सही ना नेविगेशन कंट्रोल ची सही थी नेविगेशन तो जोन तो यू नेविगेशन जोड़ा है नेविगेशन मेन्यू जोड़ा है मेन्यू से की जुड़ी जो यू खाली फॉर्म रखा है क्या रखा है यू खाली फॉर्म रखा है आल्सो तीन से दी यू नेविगेशन जुड़ी मेन्यू जुड़ी लेकिन संग यहाँ का टैब कंट्रोल दर्शन दी नेविगेशन आ रहे सही देख रहे हैं ना फैक्स तो वाले कोर यू दे अगर क्या तो फॉर्म की एकदम वैसे दी क्या की एकदम वैसे सही ने इदी वर्ड के वन के एग्जांपल जो तो सता डालता वफा यम अवेलेबिलिटी यूजर वाला वो जो होता ना स्टूडेंट का पेन यूजर ठीक है ना तो प्रॉपर्टी वो ना तो चेक आउट हां दरन कहता उस खाली देगा ना तो सारा कतो गोड़ी से दी कि जो यू फॉर्म वगैरह या डबल क्लिक कवर बनने दी तो जना मैं आवेर कहूँ मिसाल के तौर पर मेन फॉर्म नमो सर शेयर हो मेन फॉर्म या एडमिशन फॉर्म नमो सर एडमिशन फॉर्म एंटर की दवाएं तो था पल लगा दी हाँ नमो सर अश्वालो स्टूडेंट फॉर्म त्रियां पल लगा रहा हूँ नमो सर अश्वालो फी फॉर्म ठीक शो अंदर से और पसे सा सूरत होता फुकोरी उस दल दारन का ना होगा ना कि एडमिशन फॉर्म इधर बने क्लिक करा वो स्टूडेंट फॉर्म इधर बने फी फॉर्म भी और उधर आ रही होता बिला बिला फॉर्म बस संगी वर्चे ना किसी और हाँ दस ये बात कि सदर दा दी बने मत क्लिक की क्लिक पर कि दल बरोशी डेटा का डेटा के बरोशी नेविगेशन टारगेट नेम कुमी और की कुम फॉर्म और की जुड़ा वाला बोली कि मिसाल जैसे कि स्टूडेंट फॉर्म जाऊं सही रहेगा दस की छः गोड़ी जो मिसाल के तौर पर दी कि यू बल फॉर्म गोड़ों से दी कि मोटर स्टूडेंट डिटेल से दी बल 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 तो फिर फॉर्म नहीं सही है रोशा डालता एडमिशन फॉर्म स्टूडेंट फॉर्म नाम डिजाइन करना नहीं करेगा एडमिशन फॉर्म एडमिशन ये तो तमीन ही जोड़ी शुरू किया ना शुरू जोड़ी ये तो कुम्म और गोड़ी मगे तरीके से तो अपन कहा स्टूडेंट फॉर्म निकले के रहता स्टूडेंट फॉर्म को लोग ini to se menu jo re to go menu amu se kara full database jo ko ya bada menu to jo ya wo ta kuma type to sama pa ya bada jo ini to sa 500 150 table hi jo ni yo mo to kuma center ta database jo ta mo dashboard jo ta ma kine jo na ki ma kine ya fi so ki da ba shon no se to kuma to ta ta navigation ida navigation la kine u na na ki bo so mu ka wo ga na to ka to ta graphics and desktop ki wo shi important database that's ko mo juda wo juga na here is a data that's ko mo database da gora the user interface mo jode avana ba chodo da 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 mo bahar da gashon di da batani juda wali aw da na mo table link wali awal navigation no click da bani da admission form दा हाइपरलिंक थी कोडिंग होता शब्द है क्या ना या डायरेक्ट या मिसाल हाइपरलिंक पत्रों पर नीचे बनी क्या है सही देखना दा बल शोल अब वक्त की दा नेविगेशन सिस्टम ना हो तो मिसाल के तौर पर अपन नेविगेशन से जोड़ा बस बटन ने क्लिक किया वाला मगा फार्म रहा होता उस जैसे फार्म रहा हूँ बाहर होता रहा सुन क्लिक का हूँ मगा फार्म निकले माँ ओपन की या एक और खत्म हूँ बिया बैक की बल तक सुन बिया इनकम तक सुन दा टेबल ही थी क्या ना फार्म में मुझे دا مخکنه یو د 2000 افیس کې جوړ شوی دی 2003 افیس کې جوړ شوی دی نو وخت په هغه افیس کې نیویګیشن نو دا شو نیمو د یو خپل ډیزاین د چی د بټن دی چی دی دوستو څه دمو خپل ډیر وخت نه یو لاس منټ او څه دوستو مو دا دا شو نیویګیشن نو دوستو مو ته نیویګیشن دا مو چی ګړي دی دا مو سیمپل او سیمپل چی مو ګړي دی فارم ډیزاین د ورور دا شو نی بټن مو ګړي دی دا یو بټن شو ٹھیک شو इधर हमारे देखिए कड़े फॉर्म ओपन ओपन फॉर्म नहीं तरीके से नेक्स्ट दाउस में सो गुला इवन इस जैसे क्लिक स्टूडेंट फॉर्म ओपन शी नेक्स्ट नेक्स्ट फिनिश यू जोड़ सोगा यू बल जोड़ा ठीक है फॉर्म ओपन ओपन नेक्स्ट नेक्स्ट ठीक है नमः ओपन नेक्स्ट हाँ
فارور کې ټیکسټ کې د اوپن جاب کنیکس مګه شو کنه لکه ډیزاین صحیح کې کړو باندې دی نکلي کې مګه کول ٹھیک شو او کدر باندې نکلي کې بس هغه تماران بدل کړی دی لګ انیمیشن مینیمیشن رنگین شو نور خبره هاندا دی نو مخکې یو موږ دا شو نه بټن یې جوړوالی بیا مو فارم اوپن کول نو اوس چې شو اوس نیویګیشن آرو نو ټیپ کې غوړي ټیپ کې وو اوپن کې طریقہ مې یاد دی ته دې فارم اوپن کول دي کاغه ته ټیپ کې اوپن کای کاغه ته په نیویګیشن کې اوپن کې کاغه ته بټن کې اوپن کې صحیح دی خو یو بل طریقہ اې تاسو که زه وته انس نه دا نه زی لیبل سره اوپن کوا شو چې اوپن کوا شو یو لیبل دا لیبل روخلو لیبل زه وته لیکم اوپن او بی ایڈمیشن فارم ٹھیک شو دینی مدار دچی ہو کی کوڈنگ مو چھی ہو کی کوڈنگ مو ٹھیک شو می ڈاٹ اپلیکیشن ڈاٹ سی ایم ڈی ڈاٹ اوپن فارم کام سو سوری ڈبل کوٹیشن سلام ہو گئے کی چھی تا اوپن فارم اوپن فارم ٹھیک شو ڈبل کوٹیشن دادا ستر کی ہوتا گڑا تو سنے چھی ہو گڑی فارم نے مو گڑی گن فارم نیم اتارا کاپی کیسے نام آئے اسٹوڈنٹ ایف آر ایم اسٹوڈنٹ ایف آر ایم ایف آر ایم ڈبل کوٹیشن نورا مخ کی سے نارمل گوڑی سنگی طریقے سے اوپن کیا نارمل سے اوپن کروں ٹھیک شو کلک کا پنتا روشا تب بنی کلک کا تو مرضی ہے حکومت ترا پا اتر رسی ہے کوڑ یو دے چونکہ لیبل کی اوپن کی چونکہ کمانڈ بٹن اوپن کی چونکہ نیویگیشن اوپن کی چو اس تو سارا لیا رہی تو کم ڈیزائن ہی تو خواہ تو ان پہ بندی نہ صحیح دے کہ ندا مو سارا داغ لیبل والا اس کا چو پہ لیبل بندی اور کی دا فرم ہو گئی تے دو ہم نہ نکڑی اس کی دو سنگی کی دا نہیں دا پورا تو ہر سکڑی کی سارا لگ جائے ہم کو اول صحیح دے کہ ہاں نیویگیشن کنٹرول نہیں پوش ہوئی مخکې روښ باسته سره